بسم الله الرحمن الرحيم د منار اسلامي راديو قدرمن دو اوریدونکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم د قران شباړي پروگرام شروع کيدونکو لپاره زه ګل احمد توحيدي وړاندې کوم کيم الله عز وجل دې زمغو ساسي د فېدي وړ وغړځي سوره طه شواړسمه پارا آیات نمبر 92 ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلله فلا هادي له أما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكره ددي آياتنا دسورة اخره بوري دویمه حسابا پدې کې تخويف او خوراوي دي تفصيلا په شپږه وجوه سره او زيره دي په 199 کې او د قشان 1012 نمبريات کې او ترغيب د قران ته او شجاعت ور کولې او بیانولو د مسلې توحيد او بیا واقعي د ادم علي سلام د د ابليس سره د پار د بش کول او د نسيان ب تخويف اخروی دی او تخويف دنیوي دی به ادب دي د پاره دعوت سره د مسلې توحید ما بیاځر دی او بیان د حکمت ته درالېګلو د در رسول او په اخري آیات کې تخويف دی په دې آیات کې شې دي تشجيع ور کولې په واقعاتو د پیغمبرانو سره اجمالاً چې باغه ټول واقعاتو کې تذکیر او تشجيع مقصد دې ته زواله توحید مسلې بیان تا او نشهت غسل او هغه ته ذکر ویل شوې دي دارین ذکر په معنا د وحي او د قران سره هم راضي كذلك دق شان نقص عليك بيان وم پتا باندې منن با ما قد سبق بعض د خبر د هاغنا چې مخکې تیر شوې دي وقد اتيناكم لذکر او یقینا درکړه د مونږ تاسو د خپل طرف نه یاداشت به دلته انباء امراد د دینه غټي غټي خبره دي چې ټول جزیات د قصه نه دي مراد من انباء ما قد سبق انباء نمراد چې د غټي غټي خبره دي چې ټول جزیات د قصه چي نه ذکر شوي د سلم لمبرات نتره سلسله پورې پدیات اونیکه تخویف او خروید د پار د اعراض کونکو د ذکر د قران نه من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا چاچ مخ غورځو د دینه یند د قران نه فانه پس یقینا د انسان چې یحمل يوم القيامه وزرا یحمل پرتکې د انسان يوم القيامه وزرا ورځ د قیامت باندې چې وزرا پټې د ګنا او وی زره نه غټ بوش تا وای او حملن مطلق عبارت وای خالدین فيه همیشه بووی دوه پاغه کی وسالهم يوم القيامه حملا وسالهم وبددی دو پا را يوم القيامه پوره ز قیامت کی حملا لوی بار حملن مطلق عبارت وای لیکي یا لوی بار ته نه مراد دي چدا انسان چې د قران نه مخ اړولې نو د قیامت په ورځ باندې شې د باندې پیټه د ګناوي په باندې شې بوج او دارانګي استلتیا او د قشان آغا بار د ګناوه په دې باندې پروتې له یوه بار يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ انظرقه يوم ينفخ في الصور ترين بیا شرعيا او موراس چې بو کې او دشي بشپله کې ونحشر المجرمين يومئذن الله فرمای او راځم بکو مون مشرکان يومئذن په دغه ورځ کې زرقا شنو سترګواله زرقا خړواله د سترګو ته ویل کېږي سره د تروالې د مخنه او د یو معنا چې د زرقا ورون تویلشی او دریمه معنا زرقہ توغه تویلشی یعنی تیغه براشی خړواله د مخونو خړواله سترګو وې دی یا بشنی سترګو عالی ده بعلایم دی یتخافتون بینهم الا بستم الا عشره خس خس بکوی په قرانه خپل کې او په منسخ په کې الا بستم الا عشره چنه هیڅ ار شويتا سي مگر لس رازي مطلب دا دي چام مشرکان د ډير هيبت د وجنه ژوند د دنيا بل لس رازي وګني او مشران د دي بد ډير هيبت د وجنه يوا رز به وګني از يقول امثلهم طريقه نحن اعلم بما يقولون از يقول امثلهم طريقه الا بثم الا يوما الله نحن أعلم بما يقولون من خبه ببعث شديوي شدي واي إذا إذ يقول أمثلهم كل شيء بواي وخيار ددوي طريقة برايكي رايكي بوخيار سريوي راي والا سدهوي إلا بثتم إلا يوما نوی حار شویتا سیم غریو ورس په دنیا کې دنیا کې مونږ یو رستي راکړې امثالهم غرو خيار د دو دې دوه خيار پهنه صرف دی او رزد دی وجن ده چې څومره هو خيار وي نو د hebat احساس باور باندې راځي او ډیر بي په او چې غافل او کم عقل وي نو hebat په با پاغه باندې لګوي او مطلب دې ټولو دادې چې زمونږ زمانہ او عمر اغله کو نومنګ پکو فروشر کوله کی معذور یو او دا عذر دی زمنګ ده طرف نه او د دې دا عذر شی د واخینه خلاف دی او حقتنا و يسالونك عن الجبال دا اوس یو سل پنځم لمبرات یو سل شپږم او یو سل ووم لمبرات کی دا هم تعلق ده د تخفیف او خرو سره او په دې کی بیانوی حال میدان حشر فَخَتَمَ دُلُ دُغُرُونَ دَمَخْد دَزْمَكِنَ كِ دَمَخْد دَزْمَكِنَ بَغُرُونَ خَتَمْ شِي وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا وَيَسْأَلُونَكَ او کَتَپُوسُکړی دَاخَلَک سْتَانَ عَنِ الْجِبَالِ فَبَارَ دُغُرُونَ کِ فَقُلْ تَوْرْتَوَا يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا وَابُلُ زَوِي دا غرو نرب زما پالوزو سلام شاریا یو منارفم منارفه پس پر بغدی د ازمکا قاعا صف صفا میدان خویا خو میدان به پریدی بهدلته یو مساله یا یو फायदा قرانی کریم کې چې کوم زینو کې اسالو ن ذکر دي دا غې په جواب کې فا ن درا وړي او په دې آیات کې راوړل دا و چې دا د آیات کې ان شرطیا مراد دي یعنې کداخله ټپوس وکړي د غrunو مبارکه نو تور ته تو و او داغه جواب ورکړه نو معلومه شو چې دا ټپوس منکرينو تر دغه وخت پور نه وکړي او کوم ځای نو کې چې فانشتان نو هغه ټپوس نو واقع شي نو مقصد په دې کې جواب دو همدو منکرينو دي کاغه وایي چې قیامت به سرن قائم کیږي زګا غورونه ډیر غټ او کلک دي نو دا بسره فنا کی نو جواب او په تفصیل سلام پیدا رو هات دا ظاهرن دلالت کوي چې زمکه په ټوله فنا کی بلکې د هيئت او شکل ببدل شي دا قول ډیر علما غوړه کړی دي یا حاجم راځي د هغابل زمکه ته چورستو د فنا د زمکه نا پیدا کړی شی غابل زمکه او دا د نور علما قول دی. لا ترا فیها ع وجن ولا امتا نبوين تطاغيكه خططواله ولا امتاون ديري ديري بمبکيني عچتواله او اي وجبم بکيني کندونا يوم يتبعون الداعيه نبويک غلشتغنم کوګوال بل طرفتا وخشعات الاصوات للرحمن بل د دا مراد داعینا ترن شوا د ف یعنی الاشواب نی غ روان یو تابعدار باور پسیوی یا مراد داعینا اسرافیل علی السلام نی یا مراد داعینا امر کوونکې د پورس د قیامت کې یعنی پاغ اورزبا دوی د دا داعی امر ومنی لیکن ننی نمنی دا قولی میکا سیر ذکر کړی دی اولفز د له هو په معنا ده انه هده یا له هو زمیر په اعتبار د کلو واحدین سره دی همسا اواز د قدم ماغستلو توای یا ساغستلو توای دوار قول نه سیدین وخشعات الاسوات او چبشی اوازونه یوم یتتبعون الداعیه په دغه ورځ روان بشي د خلک ټول په بلنه کوونکه بسی لا وجله نبوی کګلج داغنه وخشعات الاسوات أو تُشُبَّشِي أوازنا للرحمن رحمان ذات فلا تسمع إلا همسا فلا تسمعوا تبناؤري إلا همسا مغر كشار أواز قدم مغسلو طويله همسا يا ساغسلو توي يوم لا تنفع الشفاعه إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يومئذ لا تنفع الشفاعه دغه خفيده بنور کې سفارش الا من اذن له الرحمن مگر سوچ رحمان ذات ورته اجازه وکړي وردي له قولا دغه پهینا راځي شوي وي يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما دا دلیل دل ترشيوي آیات یا انداشفعا اجازه تشفاع تشفاع یشواله جدک الله تعالی منار افم د دوی په حال او په عجز باندې عالم دي په دې کیسه په د صفات د علم د الله تعالی اورد د شرک فل علم دي به یې زمي راجي ده ما حرف تا يعلمو خبر د الله تعالی ما بین ایديهم په هر حالات چدوی نو وړاند دي او ما خلفهم چدوی نو ورست دي ولا يحيطون به علما او نشي داګره ولې دوی حقي حالات لرا علم پخپل علم کي وعنت الوجوه للحي القيوم او عاجز بشټول مخونه ژوند دي راتنګون کيتا اغاذت الحي ژوند دي القيوم او راتنګون کي دي قائم دي پر شي باندې او نظام چلوونکړي مدبر دي وقد خاب من حمل الظلما او یقینا نا امید دي د هر خیر نا غسو چو چدې کړو په ځان باندې پیټه د شرک ظلم نه مراد شرک دي دا هم دلیل ده مخ کې چې دوی بلا اجازهت شفاعت نشته ولې ځکه چې دوی پورس د قیامت با تول الله تعالی تعجز وي او دا هم په تخويف کې داخله الوجوه نمراد چې مخونه او تند دي یا مراد د لوې لوې خلق دي او ذولم نہ مراد پدیات کې شرک دیم و من عمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ذلما ولا حضما و من عمل او چا چې عمل وکړو من الصالحات دني کو عملونه او هو مؤمنو حال داشي د مؤمنو فلا يخاف ذلما نونو بیريږي د زیاتینه ولا حضما او نه د کمینا بدیات کې بشاره توزیره او فرق مابین د ظلم او د حد منکی داده چې ظلم ټول حق من کول او توای او حد من کول د باز حق دی یا ظلم نه مراد دې ته کولې بګناهونو کې او مراد د حد من چې د دی کمول دینه کې ودي دی. او ظلم په لغت کې د آزادون دی په معنا دې ته کومي دوار سره استعمالېږي وکذلک انزلناه قرانا عربیا د یاد کې ترغیب د قران ته او په دې کې د قران پاک دوه فائدې ذکر دي په طریقه د معنیت الخلوص سره اندې دوه فائدو نه بخاله نیوي او جمع دوه فائدو هم امکان لري ا د دوه فائدو کې فرق ده چې تقوانه مراد عمل کول ني په قران د وجدي اردازاب د لتلانه او دارنګي پرې نو د ذکرنا مراد واس خبرونه ني د وجد ورغبت سره یا مراد تقوانه شرک او کفر او ګناهون نه ځان ساتل دي او دا غې پر خود لې او مراد د ذکر نه چې توحید او ایمان او توعت پیدا کېدلې وکذالك انزلناه قرانا عربيه او دا غه سينه دل کړي د مونږ د قران صفا بيان والا وسرفنا فيه من الوعيد او قسمه قسم بیان کړي د مونږ په دیکه من الوعيد عذابونا لعلهم يتقون د دې د پاره چې دوی بچي دا الله د اعظم او یحدث لهم ذکرا یا پیدا کړی دوی لره یاد آشت یاداش دوی لپاره کی په ذکر نام د ایت ایمان او تعاط او د رنګ توحید پیدا کیدلی او تقوا مراد د گناهونه بندیدل فتعال الله الملك الحق په دې کې اول بیان د توحید دی چې هغه نتیجه د صدق د قران چمخ یاد کې ذکر شو او په دې یاد کې اس باد د علو د پاره الله تعالی او به بیان د ادب د لستلو د قران دی او د دې ادب اول مطلب دا دی چې هر کله جبرئیل السلام قران نازلوي دا غد فارغ کې دل نه مخکي تلوار مکو په قران لستلو کې او دا چې په صورت قیامت هم ذکر دي دوی معنا د ادب دا, دا, دا. چې سود قران په مراد باندې نه پوه شي دا غنه مخکي م بیانوي و مراد وهینا بیان او تفسیر دا غه دی او دا معنی هم قرطبی د مجاهد نه نقل کړی دا به فاخر د آیات کی تعلیم د دعاء د پاره د ذاتوالعلم چاغه وهدا فتعال الله الملك الحق نو چد دی الله تعالی چې بادشاہ حق دی ولا تعجل بالقران او تعجل مقران من قبل منارف ان, ان منارف. يقضى اليكام مخکې دینه چې پوره کړی شتا تا وحيه وحي هو وهداغه د دې قران وحی تا ته پور کېدل نمخ او جبريل د بیان نمخ بس په سلو باندې تلوار مکو یا د دې چې د قران نه په هنه مخ کې په بیانولو تلوار مکو وقر رب زدني علم او و را به زیاتې کړې زما علم چا علم دوه هدا او لقد عهدنا الى ادم من قبل فنسيام ولقد عهدنا او یقینا نو هو کوم کړه او مونږه الی ادم ادم علی السلام تام من قبل مخکړه دینه فنسیا نو هغه کړه ولم نجد له عظم او نو مونږله مونږله قص کول د ګنام به دل د عظم چې په معنا د قصره دی یعنی ادم علی السلام قص د ګنا نه وکړه دل د نیشان په خپل معنا حق سره دی په معنا د ترک سره نه دی او م نکسی دا روایت د عبد الله ابن عباس نه په نقل د سعید ابن جبیر او ابن ابي الحسن راول دي او هر کلی چی انسان په خپل معنا سره دي نو دا دلالت نه کوي په ګناه کول د ادم عليه السلام م ا او مخکيات کوي اشاره دي ته مشول اچي نبی صلى الله عليه وسلم زيتوالد علم ته محتاج او نو امت داغه ضرور محتاج دي چې د علم دوا او کې اذ قلنا للملائکه تسجدوا لادم فسجدوا الا ابلیس ابا إذ قلنا للملائكة اسجدوا، كما اختي من ملايكة، لآدم، سجدوك يا آدم عليه السلام، فسجدوا، فسجدوك فسجدو فسجدو لدوي، إلا إبليس، مگر إبليس ونكلا، أبا إنكاريوكو، فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك، ولزوجك، نو من آدم عليه السلام، ميخنندا، دشمن ستاد يا أو ستاد ببي. فلا یخرجنکما من الجنه فتشقوا پس اون با ستا سو دواړه د جنت نه پس په تکلیف به شی فتشقا تکلیف کې به واقع شي به تشرید سجدی او انکار د ابلیس په سورته بقره او اعراف او سورته حجره او كهف کې تیر شوې ده پدېات کې تنبیه د ادم علی السلام تبو دښمنۍ د ابلیس سره او موږ د هغه تابعدارینم چاغه سبب ګرځېدې جنت نه دوتلو د پار او سبب ګرځېدې د پارد شقاوت بدبختي او د پارد مشقته فتشقاده مشقته ماخوزه د دنیا مشقته او تکالیفون ته اشاره ده او د شقاوت نه ماخوزه نه ده په دیاتونو کې به چې دیات الله سو یو صلات الله سیو سلونه سیاتونو کې سلو نعمت ته جنت ځکې دي لیکن دا مشروط دی په دې شرط سره چې د حکم د الله تعالی نه خلاف ونکړې شي اول نعمت داده شي جنت کې لګ انشتہ دویم نعمت د اچ بربند کېدل نشتا دا دواله یو ذکر ځکه چې د جوړ تعلق د باطن سره دی او د برمنوال تعلق چې دی د ظاهر سره دی دا دواله ذلت ده درنګ اول حاجت د انسان تعام او بي جاموت ده او دریم نعمت د جنت کې تند نشتا او سلورم ده چې ګرم نشتا بي ډول تعلق د باطن سره دویم تعلق د ظاهر سره او دا چې سبب د تربيت ته بېدا خبردا چې انسان اول تعام طلب کوي بېدا جامه طلب کوي بې او بو طلب کوي او بې د ګرمۍ د بشکې دلو طلب کوي ان لك الله تجوع فيها ولا تعرى ان لك یقینا تلره مخکې د وسوسې د ابليس نه الله تجوع فيها چې نبوږيږي په دې کې ولا تعرى او نو وبر باندې و انک لا تظمأ فيها ولا تضحى او یی کینن ته باندې تګیګی په دیکې او نو په دیکې ګرمی کیږيستا فوسوس الیه الشیطان پس لمس او کلا وسوسه رواچ ولدی د شیطان او وی ویلی یا آدمو ای آدما هل ادلک یا وخمتا تام علی شجره الخللی وندهمشوالی و ملک لا یبلا او با شاهی چې نه بزړیږي د شه با شاهی چې جوړواله دوړ انسان خي منها فبدت لهما سوئاتهما وتفقا يخسفان عليهما من ورق الجنه فأكلا نو خړل دې منها د وننا فبدت لهما سوئاتهما بس کار شو دې تا عورتونه فصفقا شروش یا خشفان علیہما چې لګولې په ځان باندې میوار خل جننه د جنت د پانو نا وا عصا ادم ربهو فغوا او خلاف وګړه ادم علی سلام د حکم د ربنا په هیر سره نه په قصره نو ونرشد ونرشد مراد او نرسیدو مقصد او نرسیدو فغوان مراد ده چې مقصد ته پات شو ب عیشان مخالفت د امر توي یو منا او مخالفت د ادم علی السلام ماغه پیر سره نو غزه ک ګونانه دا او دا دلیل نه دا په ګونابانه ځکه چې په پیر سره کار ته شو او د دې مقصد د ادم علی السلام دونه نه د ابلیس په وسوسه باندې د کوم مقصد لپاره خوراک کړي او ناغه مقصد ته نه رسیدلو امام قرطبی په خپل تفسیر کې ضروری خبرې لیکل دي اول دا چې هیڅ حالا دانه دی جایز چې دا ادم علی السلام مبارک په طریقه د اخبارم مستقل سره دا جمله استعمالوي مګر هغه وخت جایز ده چې تلاوت د قرآنی کریم کوي یا حدیث نقل کوي دویمه خبردار ده چې هیڅ حالا دانه دی جایز چې دا سیوی چا ادم علی السلام عاصی یا غاوی او زکه چې صیغه د فعل مستلزم نه دی اطلاق د اسم فاعل لره ثم اشتبه ربه فتاب عليه وهدا بے دل اشتباھ ہدایت ترخی د مرتبه ده او کلکواله د دلیل نه پدې خبره اچ را کار ادم علی السلام نبوت تمخ کړهو لکه جدا معتزله وای فشتبہو بغرق ردلرا ربهو ربذدا فتاب علیه پس رحمتنا الله را وګرځول پدې باندې وحادم او کلکې کړلو د دې زنا ورست چې اوس د دوال ده بحث مسله ذکر کی او دوار د خطاب کې چې زمک ترخ کده شي او به چې دین او اسلام ته چې د منلو ترغیب ديم او بده کې به مراد چې د اولاد د ادم علی سلام پرې نزیه او یا یو مناره قرآن او د دین او د وحي نن چې سوګعراس کې هغه ته زجر او رټنه الله رب العالمین موږ تاسو ته د عمل توفیق را نصیب کړي او صلی الله تعالی علی خير خلقه محمد واله او صحبه اجمعین